بسم الله الرحمن الرحیم زستا سرور نجیب الله شینواری د شینواری سپیکس لایو افیشل نا تای سره یو خا دا ذکر تا د خپل پانی نوم یو چې دا شینواری سپیکس لایو افیشل ور سره پښتو کلی کلی د نجیب الله شینواری اصلي پاړه دا بل پاړم جوړ شوی دا یو خو لاړه یو حساب باندې ډی تسوا بیا په سي دوي مې وس جوړ کړی د سي عجیب توتیانو باندې اوریدلی او پښې کنه خدای دې کور را نه کی اچي یو شی دم کی نو په غلطه طریقه استعمالې پښې نو هغه وس شینواری سپیکس فانز هغه مدلته وردغه کړی دی نوم هغه پانه جوړ کړی دا او د ازموج ویډیو راخلی لایو سټریم هغه ګو سټریم دلته پټه راځي خدای سي لیکل چې په دغه ځای کې راځي تاسو پښې چې دا هغه پانه نه ګوري بس ریپورت ته کش ورکه سمې برابر کوي پویسوی غلط خلک د غلو خلاف یو د ظالمانو خلاف یو دا ذکر درته یو کین نور همداسې خلک لګیا دي ډاونلوډ کوي دغه پروا نه کوي مګر د دلته هغه په ګو سټریم راځي او پاس سر کې د سخکاری چې لایو لکه چې دغه پانه نه لایو خلکو ته دوکه ورکي نو من غشا فلیسا مننا دا خلک چې دی مجنه پرې ځکه په خلاف یو نو ان شاء الله بس کش ورکه خزله د خلاص رازو د نړیوال جام نه نه لوبي تا ګوره بنگالیان وشوي وهي هغه د بنگالیان یو والا او دس یو والا چې تقریبا څلور اتیا هغه دوی په شپږ اورو کې استرالیا چیس کړ ایڈم زمپا پینځه وکټه واخیستې دا دس سپینر د ګوره ایڈم زمپا چې دا دونه ټاپ کوالټي سپینر نه دی د دې برعکس زموږ راشید مجیب دا ټاپ کوالټي سپینران دي مګر ټاپ کوالټي سپینران چې دي هغه ته یو نیم داسې فاست بالر په کاري چې لکه هغه شوی بختر غونې چې 150 ته بال رسی نو دا سپینران سره نورم کوشش کوي سپینران راځي وکټي اخلي هغه سره استرالیا سره میچل سٹارک شته هیزل وډ پټ کمینز دا خلک ورسره هغه یو پریشر خطا کې سپینر راشي ته به خامخا په سپینر چانس اخلي چانس اخیستو د وجه چې سپینر وکټي اخلي نو ځکه زمپا دا خلک زیات کامیاب دي بنسبت زموج راشد خان دی باید کوسه پورې دونه وکټ نه دی اخیستی نو هیله کو چې د دغه خلاف نیوزیلند خلاف خسی درس سره راشي دا نننې لوبه خو استرالیا رن ریټ نورم خسو موج ویلو څلور ټیمونه موږ د ټورنمنت نه مخکې سمی فائنلز کړیو یو پاکستان یو هندوستان یو انګلند او یو استرالیا دا څلور او افغانستان مجبور چې آوټسایډر چانس دی مطلب هر یو ریس کې هغه ډارک هورس ورته هغه سي نو افغانستان اماغه سي روان دی ځکه ته خو یو د کرکټ هغه سکل لیول باندې د کرکټ تیاری پریپریشن سیستم هغه افغانستان سره مقایسه کول دا بیخي ناجیزه ده د افغانستان ټیم په سوپر 8 کې راغله بنگلاديش کلونو راسي لوبه کوي سوپر 8 ته 12 ته آی مین سوپر 12 ته کوالیفای شو مګر هغه د 15 په 15 لوبې بایلو دي د دې په برعکس زموږ ټیم هغه ټیم دی چې تر اخره پورې لګیا دی مقابله کوي خپل برخه لاس گیم پورې معلومات نکېږي چې کېدای شي موږ کوالیفای شو نو دا زموږ د ټیم نه هغه زما په نظر باندې خد ډیر بهترین روان دي as a fan مینوال زموج هیله دای چې موږ د غوګور لکه زموږ ټیم هر لوبو غټي دا هر یو ټیم غواړي د نړیوال جام ته چراغلي د ټولو مینوال چې دي هر یو کس غواړي چې دوی ټیم هر لوبو غټي مګر دا امکان نه لري بازي به بیلی بازي به غټي نو د دې خاطر چې کله لوبه غټي خوشالیان کوي خو چې کله لوبه بیلی بیا خیر دی هغه غم لک سات دغه کوی نور ختموي دا پارت اف دی گیم دی دا کرکټ ته زموج به نور لوبي راځي ډیر دغه به راځي نو ځان باید ور سره بلد کو کنزل منزل دی شینو ته ضرورت نشتا دا او خپل کې سره بس دا کرکټ ته مینه محبت تکش ور کوي کرکټ ته خوشاله لوبه ظالم او دا خو لوبه دا او د لوبي غوندي کوي سیاست غوندي مکه وي سیاسونو مونږ تبا کړو هم د پاکستان سیاسونو هم د افغانستان سیاسونو کدا دوانه رښتیا سی خلق وای کنه نن به موږ دسي در په در خاورې په سر نه وای په جنجال بنه وای نن به مونږ شرم په کار دی مړه مجزات مسلمانان یو تارو پاته ورشه دا غوي خپلو کې یو مشکلات هي مګر دسي بارډر سره خلاص دي زه سویزرلند او د جرمنی ترمنس په یو منټ کې یو 50 زل باوړې دلې راوړې دلې دغه سي سرپ کې څوکونه هم داسې کرخه دغه و دای سرحد او ته زمشته وګوره چې خلاص شي په تورخم باندې په زرګونه خلکې چې موقع په لاس ورشي د پښتونخوا خلک یې زما خپل رور را پاتېږي په ما الزام لګي
ما ته پیغور راکې ما ته بدی ردی چې تا افغان ته دسه خوار شنو چې زه افغان ته څوک زما شل کاله په امریکا کې وسو د امریکا پاسپورت لرم زیات عمر ما په امریکا کې وسو نه زه امریکا نه شوم زه خو اوس ما هغه افغان يم هماغه پښتون خپل جرړې به نه هیرای کینه ټول عمر به ته په لویلټی کې تیر کی ګوره پښتانه همیشه خبره ضرورت زیات نشته دی وربانی خو همیشه بیرغ به ورته ښکته پورته کوي تاسې به د پاکستانیت ثبوت ورکوي ټول عمر ولې تاسې هغه خپل جرړې هیروي که ته په فخر وایې نن هم چې ستا په پاکستان په قانون کې مثلا کور اخلي هغه هلته ستا قومیت چې دی افغان لیکل کیږي نو په خپل افغانیت افتخار کوه او دام یوه چې زه د پاکستان یم پاکستان زما وطن دی مثلا تا سره پاسپورت شناخته هیڅ مشکل نشته ته بیا هم زموږ ورورې ځکه زموږ پلرونه نیکونه چې هغه ابا و استاد هماغه یو خلک یو نو د نړۍ په هر ګوټ کې پښتانه موږ یو خلک یو نه ګوره د افغانستان بعضې قومونه چې دي که نه زه به ورته خاص هم دا شمت سمال والا دا غواړي چې موږ پښتانه سره بیل را بیل شو کلونو راسې نفرتونه یې اچولي د هندوستان په زور د بل په زور باندې او په دې کې یو څه کامیاب شوي هم دي مګر موږ یې پرېدونه نور کامیابۍ ته ځکه هغه شی ختم سو کال دوه کال راسې ګل خان او ګل مرجان دا شی مړه پښتون سره دا شي نښې پښتانه را پاڅېد دومره کنځلې وکړې دا بیرغ بیزتي د هغې بیرغ د پاکستان بیزتي دا پښتون سره ښې یو پښتون به بل پښتون ته کنځلې کولې نن چې کرکټ ته اوس بیرته په کرکټ کې هم زموږ هماغه پښتانه را پاڅېږي وایي ولې تا هندوستان ونه واهه نو ستا دونه عقل کار نه کوي چې هندوستان ټاپ کوالټي ټیم دی بیسټ ټیم دی د دنیا هغه بېله خبره ده چې په دې ټورنمنټ کې د پاکستان ټیم په ټی ټوینټي کې بهترین ټیم دی اوس هم چې ون ډے ته راشي د هندوستان ټیم ښه دی مګر د پاکستان ټیم په ټی ټوینټي کې ځکه کلونو راسې بهترین ټیم دی ته وګوره دا اوس چې کوم سکواډ سلیکشن دی تا سره درې بهترین فاسټ بالران دي 150 ټچ کوي تا سره داسې سپینران دي چې لیګ سپینر در سره دی لیفټ آرم سپینر در سره آف سپینر در سره نور څه غواړي تا سره دنیا ټاپ دوه بیټسمینان داسې دي چې ځان خپله آؤټ نه کې بالر یې نه شي آؤټ کولی بابر اعظم محمد رضوان تا سره فخر زمان چې دی میچ چینجر دی تا سره ایکسپیرینس شعیب ملک دی تا سره حافظ دی تا سره آصف علي دی په موږ هم را باندې کړه کریم جنت یې راته والوځاو هر طرف ته یې لوځاوه د ګراؤنډ نو دا خو کرکټ دی څلور شپږیزي والې پاکستان وګټله راغلو ورته مې چې پاکستان ملوانو ډېر ډېر دې مبارک شي پاکستان زموږ هم دویم ټیم دی هیڅ مشکل نشته دغسې ګریس تاسې هم خیاوئ چې راځي افغانستان مثلا د هندوستان نه بیلو بیلو ده موږ خو همداسې ټیم یو چې 140 او 50 او 500 او دغې والا ټیم یو موږ اوس هم هغه چې دومره زموږ پلیرانو سکور ونه که بیا موږ 140 ته ورسو امیجن حضرت زازی چلیدلی وای امیجن شهزاد چلیدلی وای رحمان الله ګربوس چلیدلی وای نو دا به خپله بل د نبی کیپټنسي وه په هغه ګیم کې دیر څلوېښت رنځې موږ را کمولی شو 170 ټارګیټ وای موږ کولی شو خو ګوره ټیکټیکل غلطیانې وي تاس نو مخکې څوک چاته یي مثلا دا وډه بیګ ډیل چې وی ګنه بول بس هیڅ خبره نشته زموږ خوښه ده موږ همیشه اګینست آرټ تلیو اول مو بیټنګ کړی دې ځلته موږ غوښته چې د انډیا بیټنګ به مثلا کمزوری دی په دوه میچونو کې که انډیا سیکنډ چیز وکړي نو انډیا تا باندې دوه نیم سوم چیز ای مګر که انډیا تا ته مثلا اول بیټنګ ورکې نو موسٹ لایکلی ټیمونه به همدا کار کوي نو هیڅ مشکل نشته نه زموږ محمد نبی پیسې اخلي نه بل دا کارونه پرې دی زموږ وطن داسې چې دی دا پښتانه خاص خاص سیلف میډ خلک خیر د پښتونخوا پښتانه خو دومره دغه نه یي ځکه تاسو داسې یستئ چې لږ زموږ په نسبت زیات پرمختللی او پوه یستئ یونیورسټیان هم در سره ډېرې دي هر څه حقیقت همدا دی تاسې ګزاره کوئ زموږ خلک خو چې دي سیلف میډ خلک خلکو خلاف دي یو سړی چې خپله خواري کړې استعداد کړې ځان راشه خوار شي ته راشد خان ته دغه ورکه پیغور چې افغانستان په نوم پیسې وګړ کله د افغانستان په نوم پیسې ګټلی کوم کرکټ بورډ ورته پیسې ورکړي خدای ورغلی دی دغه ته آی پی ایل په دې اخیسته چې راشد خان از د ټاپ کوالټی سپینر پال سټرلینګ څومره سکور کوي آیرلینډ والا نور دغه څوک یې اخلي په آی پی ایل کې نه وای اخیسته او کنسیسټنت پرفارمنس کوي نو راشد خان افغانستان نوم په دنیا کې په خلکو پیژنده نو راشد خان افغانستان ته خو ورکړه یو څه ورکړه موږ باید راشد خان عزت وکړو راشد خان دې نورو ته لیره جوړ کړه مجیب ته قیس ته نبی دا نور ټولو ته موږ باید داسې افغانان سو چې نورو ته لارې جوړې کړو چې پرمختګ وکړو
دا چې شو اروپا ته لاړ شه امریکا ته خوار نشه ته پاغې زکم خپل جهالت کوي خپل منفی نفرتونه واغې ته کش ورکوي دینه بڅ تور وشي دا وشکار دی اوس دغه مونږ د پیج میج ولا دا زاغه سړی ته مې ډیر کوشش وکړ چې درې سلور ورځې ورسره خبرې وکړم په انسانیت کې خو د ظالم زوی چې اول سر کې ریپلای بیا ریپلای نه کوله مطلب بس ویډیوګان خدین هغه ته څه فائدہ خو که په طریقه مذاکرات مو وخت چې ورسره وکړو کینې دام زما خن راځي چې تاسو ته یم ځکه دا منفي شي نظم سره خن راځي مگر صرف دا یو چې سباله غرا پاتېږي خدای مکا غلط شینه شرکه چې اټلیس دا پر ریکارډ کې پراتی چې موږ ویلې دي چې دغه کسان دي مستعار دي غلط دي نور موږ د مینه محبت خلک یو موږ د سه خلک یو چې نه غواړو چې چاته ای چاته موږ تاوان ورورسیږي ګټم کوشش کو چار چاته ورورسیږي اغه زما والله ترمنځ ده مگر تاسو چې اروپا امریکا کې استه چې شنه شو کول مثبت سوچ شروع کړي پرې د ګل خان او ګل مرجان او د شینو تیر خوار شي هندستان سره ټوپونه وهې ګډېږي را ګډېږي دا استا بای دی خدا کدا استا بای شي ک هندستان چې ماته څه یې وای زه هندستان بای نشي کېدای مگر تر ازي هغه سره ټوپونه وهې چې بیا چې موږ چرته خبره تاسو ته وکړو چې یاره پیښور پښتونخوا زمونږ خلک دي مونږ غواړو چې پاکستان سره زمونږ اړیکې ښې شي نو ولې تا سره خو پیسې وي لس زره ډالر دې را پیدا کړه اته زره یا جاس پورې ونښتې مګر هغه خوار غریب چې اوس پښتونخوا ته ځي خپلې غریبۍ د لاسه دغه ولې د هغه څه قصور دی د هغه عکسونه راغلی چې ولې پاکستان ته روانې خوار چې ته ولې امریکې ته راغلی جاهل انسانه ته ولې اروپا ته راغلی ای خدای دې غر کو پرک نه کا ستا دونه عقل کار نه کوي جرمنی تا ته ویلی چې راشه ویزه در سره لګل شي راشه ته خود ته دغه اینشټاین ځای به ته ونیسي مثلا د بیل ګیټس او د ایلن مسک ځای به ته ونیسي ته خو ډیر تکړه سړی نه بس په کچا کې ورغلی استې دروغ مې ویلی دي طالب نه ماته خطر ده څه تا ته طالب نه څه خطر وا تا ته طالب سره غيام نه چول مړه ته تی شي وی مگر زی ال تلاړ شي پناه واخلې بیا راپورته شي بیا مدغی یو شي کې منډه وهې پاکستان یا پی ټی ایم والا یا بل راځي هغه تاسو استعمالوي نه 90% پی ټی ایم خلک چې زموږ افغانانو یو فیصد چې هغه د دوی مشرانې دیو زلندن تلاړ وې دا تل خان لالا دې کوم یو لالې هغه زلته پی ټی ایم مشر يم نو پښتانه خو ټول د زموږ افغانان پکې دي ته څنګه مشر شوي او هغه مشر بولټه دوی ته خبرې کولې نو ما وی ګوره عقل نه کار واخلې اول افغانستان اول افغانستان دټس اټ موږ په امریکا کې یو بیا درته یم اول افغانستان په کوم ځای کې چې اول افغانستان چې خپل روټس خپل جرډ ته هیر نه کړی ستا ملک چې دی ستا هغه ملک بم ته عزت تر کوي هیڅ مشکل درته نستا نو دا خو اوس زموږ کار صرف دا نه د کرکټ خبرونه زموږ تبصره ده تبصره کې چې زموږ ملت زخمی دی دا غي پاړه بزته سره خبرې کوم دا زما خپل جذبات او احساسات چې مې لیکلای دي کوم دی کوم نوټ را سره دی ستاسو غوندي یو عاجز انسان يم بس یو شاید الله بندي الله پاک وی اقرا د قران وحی شروعات په دې شی موږ اقرا والا خلق یو هر ځای کې تم ول ولا مگر زه تابان خپل علم نه خرڅوم نه زه چاته دایم چې ته نه پويګې نو ته جاهل ته بخو نه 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 جهالت زما په دغه کې اغه سړی چې ظالمی ظلم کوي چې خپ ویږي غلط کار دی او بیا هم کوي نو زموږ او ستاسو کار کرکټ سره دی کرکټ مینه محبت دی او ای چاته ضرورت نشته ته دغه ترازی ټوپونه په فخر باندې هندستان سره وی او پاکستان ته څوک یو خبرو کې ولا پاکستان ته ډیر زیات ورده ولی شته چې ورنیز دی ما ته شرمېږي نه هندو ته دغه تنور ته ځان ورده کوي مونږ غواړو زمونږ پاکستان یو بل سره خوا کې اوسېږو مونږ دسې دواړه ملکونه یو خاچه مش سره بیلې دی نشو په هغه وطن کې پښتانه اوسېږي په یو وطن کې چې دومره پښتانه د ازما خپل خلک دي دا معنی څوک نشي بیرولای نه ته بیلولای شي نه بل نفرت پاله بیلولای شي موږ یو مونږ به وو مونږ به خیرم یو خلک یو بس مشکلات دي دا به حل کیږي او داسې به مونږ را پاتېږو خپلو خپل کې به سره خبرې کو زړه د خلاص به کو ها غد افغانستان خبر اعلان چې نفرت پاله دي هر ځای کې کش ور کوي دغه ته چستا لایک او فالو مړه خدای دې بیخ دې فالو او لایک وباسي څه شی به پیوکي څه تور به وکي چې نفرت سره را پاتېږي هر ورځ منفي ذهن سره ستا به هر ورځ خراب وي مګر که مینه محبت والا یاست زموږ غوندې به خوشحاله یاست هر ځای کې چې افغانستان لوبه بایلله کله ریلته ناستو یو ګینټه ملګري راغون شو لاړو بل وطن هلته موږ ته چکر م واهه مکسیکو بل ځینه مو وکته دوه شپې م هلته تېره کړی سوکې هندوستان نه هم بایلله نه ر بګ ډیل دا راشي په کرکټ کې وسم
زموږ ټیم نه دا تمه کیږي چې موږ باید هندوستان مات کړو. دا غټه خبره ده، د دنیا خلک سوچ کوي، دا زموږ د پاره افتخار خبره ده. نیوزیلند سره زموږ لوبه روانه ده، تاسو به وګورئ دا به د دې نړیوال جام ټولو نه زیاته کتونکي لوبه وي. پاکستان به بیل ګوري، هندوستان به بیل ګوري، نیوزیلند موږ به بیل ګورو، ټوله دنیا به یې ګوري. نو دا د افتخار خبره ده. هغه هم داسې ټیم چې د هغې کرکټ بورډ مشر فضلي غوندې یو کس دی چې ناپوهه کس دی او یو فسادي دی، او هغه کسان پکې دي چې دا 15-20 کال راسې مړه، دوه دوه کاله خو یې کرکټ نه دی کړی، چې زموږ کرکټ پرېږدي نه، دا 15-20 پکې هغه دي. نو امیجن چې دې په ځای موږ سره ابراهیم زادران وای، موږ سره درویش رسولی وای، موږ سره مثلا صدیق اتل وای، موږ سره عمرزی وای، عظمت الله عمرزی، موږ سره دغسې ځوانان وای، امیجن زموږ ټیم به څومره جذبې سره څومره به ښه وای. دغه فرق دی، گزاره به کوو خپل ټیم سره، خپل دغه سره کنځلې ورته مه کوئ. دغه مور غریبه وس چرته کرکټ کړی، خدا که په کرکټ هم پوهېږي، د کریم جنت پلار یې په کرکټ نه پوهېږي. وروره نو څوک دې دپاره، موږ خو پښتانه خلک یو، سبا له وایي خپلو بچو ته راځئ مڼه کرکټ هم ورپرېږدئ، خدای دې بېخ ته دی وباسي. کلارې تاسې څوک چې پښتونخوا کې اوسېږي چې هلته اوسېږي، ولې ته په دغه کې پښتونخوا کې اوسېږي، ښه چې هندوستان کې تاسې اوسېږي، دا ترکیه کې چې اوسېږي، دا بار ملکونه خیر دی، په دوبۍ کې چې اوسېږي خیر دی. راشد خان بېغم خپل ځای ته ورځه، پښتونخوا زموږ وطن دی، زموږ خلک دي، زړه د خلاصه ورځه، ته د هغوی سټار یې، ته زموږ د ټولو سټار یې، د ټولو پښتنو افتخار یې. ټول لوبغاړي ډایرکټ ورځئ او راځئ، چې آزاد یاستئ که بل یاستئ هیڅ مشکل نشته، خپل وطن دی، هیڅ دغه نه، موږ خپل خلک یو. بس وطن به هغوی پاسپورټ بدل دی، بیرغ بدل دی، مګر خلک مونږ یو یو، هماغه خلک تاسې نازی، زړه د خلاصه ورځئ. نو د کرکټ لوبغاړي زموږ د کرکټ ټیم څومره چې تین زموږ تمه و، هغې نه ښه روان دی. نیوزیلند سره مقابله ده، اوسه پورې ماته استوي د پاکستان خلاف او د هندوستان خلاف، چې زړه مې یې چې افغانستان، مګر ذهن مې یې چې پاکستان به ګټي، بیا مې ذهن به یې چې هندوستان به ګټي، هماغه شی وشو. اوس زه تاسو چې زړه مې او ذهن مې چې موږ به نیوزیلند ماتو. باقی والله عالم، کرکټ ته انسان پکې غلطیږي، مګر دې ځلته زما زړه او ذهن کې داسې د غم نشته دی، مګر خدای دې وکړي چې دا بریا زموږ دپاره ښه تمامه شي. زموږ پخوانی دوست هندوستان خطانه لوبه وګټله په 65 رنزو باندې، موږ چې لوبه ګټو د هغوی اخیري لوبه چې ده، ټول د میچ اخیري ورلډ کپ میچ د هغوی دی، زموږ په یک شنبې په ورځ باندې دی او په دوشنبې باندې د هغوی لوبه ده. هغوی ته معلوماتي چې کوم دغه سر لاړ شي، لکه نن چې آسټرېلیا ټوپ وه خشپه غورو کې چیس کړه، هغوی به هم دغسې کار وکړي، هغوی به لاړ شي، نو موږ به پاتې شو. نو موږ تیش دپاره لوبې ورته وګټو، مګر بیا هم د نیوزیلند نه هندوستان ښه دی. بلیونونه انسانان دي پکې، مسلمانان دي کې، پرېږده چې پکې خوشحاله وي، کرکټ ورباندې رنګینې، کرکټ خوند کوي. زه خو غواړم د پاکستان او هندوستان فاینل راشي. تاسې تیشته لګیا ستې فکس او نا فکس و، ستا په فکس کې څه، ستاسو ټیم خو بهترین ټیم دی، د خپل ټیم خبرې کوئ، هغه پرېږدی او غواړی ورته راشه، خدای مراوله بیا یک دفعه پیر مارنګې، یو ځل بیا به مو وهو، او دې ځل ته فاینل کې به مو وهو، لکه 2017 چمپینز ټرافي غوندې. پاکستان فاینل کې جذبې سره لوبه کوي، هندوستان او پاکستان فاینل همدغه خو د کرکټ شایقین غواړي. کرکټ بیل شی دی او سیاست بیل شی دی، مه یې مکس کوئ. نو معلومات پې وشي، زما په نظر سبا د قبل سبا لوبه د نیوزیلند او سکاټلند ده، نه نیوزیلند، نمیبیا، سوري نمیبیا. نو نمیبیا سره به نیوزیلند کوشش کوي د هغوی 0.08 رن ریټ ته، چې دا زموږ رن ریټ ته راورسي. که موږ ته راورسېده نو زموږ رن ریټ چې دی دا به ورسره هغوی سره برابر شي. که موږ نیوزیلند بیټ که، موږ بیا نور هم پورته ځو، نو موست لایکلی بیا به زموږ او د هندوستان دغې بیا، او په هغې ورځ باندې موږ غواړو چې نمیبیا څه توره وکړي. مطلب که ګټي که بیلي، هغه پروا نه کوي، خو چې دومره کې دا ټارګیټ رایسار کړي. بس دا خو کرکټ کې همدا خوند دي، همدې دپاره موږ او تاسې کرکټ ګورو. نو کرکټ په د خوند غوندې کوو، د مینې محبت لوبه ده، مه کوئ نفرتونه مړه. دوه ورځې زندګي ده، په نفرت مه تېره کړه. هغه یو سړی و، د ډېر غټ مورګن سټینلی و کتی شی، د امریکې ټاپ بزنسمین و، د هغه وی نوي کال و. نو هغه کس تینې پوښتنه وکړه، لاری کینګ د سی این این، چې یو میسج که ته چا ته ورکولی شي که نه، چې په دې ژوند کې
کتا بیا سر نه شروع کولای شي یا نو بچی شي اچیر نفرت بس ما به دا ویل چې نفرت م کوي نفرت تزل کې زه مور کوي اٹس ناٹ ورث اٹ دا ژوند پدې سر نه ارزي چې څوک چانه نفرت وکي معاف کوي بیغمه بخنه کوي ولی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فاطمه مکه رسول ټولو بخل وحشی بن حرب غوندې کس یو باخه د خپل تر د حضرت حمزه رضی الله عنه قاتل نو ځان سره سوچ وکا هغه پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم هم دې د پاره کول چې دا زده داسې خلکو متیم سبا دا به ما فالو کوي مګر ته خو هغه وخت کې فالو کوي چې ستا ګټي بسټه کوي نو رښتا هغه درته دغه کاری چې ولا هغه چرته فالو کولای شو خو پیغمبر او هغه پیغمبر هم دې د پاره وو چې ته فالو کی چې تا هغه نه فالو کوي نو څوک به فالو کوي د نیکسټ ون از ابلیس شیطان به فالو کوي همدا شاید چې زموږ او ستاسو منځ کې شیطانتونه دي نو د شیطانتونو مه منئ بل یو بل ویډیو اوس را ذهن ته راغله د ریم صدیقی صاحب ویډیو اخته پورته کیږي په دې دغه کې دا 2019 ویسټ انډیز خلاف لوبه و هغه وخت کې دا یو مس انډرستانډینګ او کنفیوژن په هغه باندې هغه بخنه غوښتي و هغه دغه سره کرکټ بورډ سره وخت سره سره د هغه قریشی لګ ور باندې زور مچو فشار والا خو زموږ لوبغاړي دا کار نه کوي او هغه کیسه هغه ده نو هغه وسکته پورته مکوي فکسینګ د غنښت زما په نظر باندې د افغانستان لوبغاړي غوږ ما ذهن کې راځي چې فکسینګ به وکي نن سبا په کرکټ کې څوکم نور فکسینګ نه کوي هغه اخیری کس چې شرجیلو ګوره څومره غټ تاوان یې وکړه هغه د بیټ دغه ربړی بدل کړي 15 کال پی ایس ایل نه کوي 5 ایئرز څومره غټ تاوان یې وکړي نو نن سبا کرکټ کې دومره پیسې دي چې څوک سره دا شي کوي نه چې فکسینګ یا دا شي بس کوشش کوي چې خپل لوبو کې سی لوبو کې او کرکټ چې یو انټرټینمنت ته نو زموږ او ستاسو کار هم دادې چې باید کرکټ ته انټرټینمنت غوندي وکړو او کرکټ کې چې دی دغه نفرتونه رانولو ان شاء الله لوبه به ګورو چې څنګه چل کیږي د پاکستان هم لوبه را روانه ده زما په نظر دغه سره یو چا سره سکاتلند سره د کچا سره ده خیر پاکستان ټیم وتا است معلومات ته به غټي په خپل ټیم کې بټ ټور لیگ کې به د ګروپ کې به ټاپ ټیمي او زما په نظر یو څه چې نوې کسانو ته چانس ورکې دا به خی پاغه بیا بل و خبرې کو خو نن ما غوښته چې دا شین کلیر کو دا نیگیټیو هوا چې دا چې ابو هوا را لوتی دا ختم شي ضرورت نشته چې دا پیښور پښتونخوا د پاکستان خلکو او د افغانستان سر اسی چټي ځکه بعضی نفرت پاله خلکو ته موقع په لاس ورشي هغه هم دا هایپ دا فیسبوک هم شیطان دی چې هایپ او ټیک ټاک همدې شینو ته کش ورکوي نو تاسو دا شینه چې دی هر څوک چې کوي د پښتونخوا طرف نه د افغانستان طرف نه هر څوک چې کوي غلط کار کوي ظلم کوي او خو ورځ به نه ګوري تل به خراب یستی نو ستاسو ټول د کتلو شیر کول نه یو جهان مننه یو ځل بیا ته دغه زموږ افیشل پانه ده شینواری سپیکس لایو افیشل د نجیب الله شینواری اصلي پانه ورسره لیکلی دي هغه باز یو بل پانه شینواری سپیکس فانس هغه مستعاره فیک ته دلته ور باندې لیکنه راځي گو سټریم نه لایو کړیو پاسم لایو لیکلی هغه پانه انداز موږ ویډیو الته نشر کړي تاسو بیغمه رپورت کولای شئ زه خو یم چې بس کش ورکې زه کزه د غلو خلاف یم او کچرته سم سړی وای سم انسانیت والا هغه کس نو بیا م څه مشکل نو خو ماته لګ دسې دغه غونډې ښکاري ارامي غونې باقی وتعز من تشا وتذل من تشا الله پاک عزت والا دی او ذلت دواړه د الله په لاس کې دی انسان بنده چا هیڅ هم نشي کولای څه به وکړي انسان بنده ستاسو ټول د کتلو شیر کول نه یو جهان مننه دی پیج نه لایو راتلم وختمې چې دا زموږ نوې پیج دی او دا نوې پیج چې دی در سره بیغمه فالو کړئ په لوی الله مسپارم ستاسو رو نجیب الله شینواری خدای پامان السلام علیکم